دا غي چې سترګې را تخته نه چې دا سترګې را تخته ای او شیخ لا وای زه کنکر پوش کوم په کنکر کې دی غینو انا دا دی برات دی یو څه دلته کوم پات ورشه شیخ یو کس ایمان کړی منډه غپ لګی شیخ خپل کیلو باسا پلیز ریکال می مړه مړه زما خپل ارګن لوټ کا منډه آدا اځه چې کوم لګی کیلو منډه کته چې کوم دوه کسان دیو تی ما نړۍ شیخ بدی بالکل رک نہیں گیا رب لگے شیخا بمن باران تو نہیں کی تیل کی بوتل گیا کن شو کن شو کن شو کن شو ويدانجل ويدانجل ورشا بسي ويدانجل اهل دي كام ويدانجل بسي روضة براتي اقرأ نا روضة براتي روضة براتي قسم اتسلان لي ويدانجل شيخ برا راو خطو بغي سيري ويكو شيخ لاتي برا راو خطو اسپیرمن سره کار دی چې موږ خراب کې موږ څه په دې غري په دې سم نه حقي دا څو ته ورسا ورسا نه دا نه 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 دې باندې وي خبر سر نه کسان دي زمو کوم ځای کې دي نو دې غوښمه تاسو به دې ځوان مو سره ځاتې نه کې یا دالین سپین ته مخه تر وځي خدای ته باکا ما دې ګنت دې خان دی بورډ ته نه دی بورډ دوه نقلې پیک والی ورشه ورشه بورډ ته هغه دی بل پر هغه ته راځه مارک دی لوکیشن نو زه به یو ټوټه کې دی نو مې ته نه دی راځه نام نو خبره دا به زه به یو ټوټه کې دی ونی اشیر کلی تو کمن ہے نمبر کال کے جی تو پتہ نہیں
ماسر دي ماسر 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 دي ماسر ماسر مالي امراك مالي امراك ألك سكوب راكا يا تيك سكوب غيره ينو كي كسان دي رازا لا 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 يا سيون كاشي دو ما غير وكنا ايه خبرتكم ما زي هل كده عمدا نسي كيبا كون هزان لفان ديو تيرا كره دماغ اگر کی تیل ڈک لیا ناصر اما زبا کیچوم زبا کیچوم زبا سنگا پا دیگو او درے زه ودرګه دوه وای کلی کړو Marked a location. Don't give up. Your teammates can still recall you. Marked a location. نو گس لا زما کم سیٹ را دی کاشے پا ماں دا نو دا زما کی سیٹ را دی مرا ماں دا کم سیٹ تا دے Tell me that you love me, even if it's fake.